زما څنګه د یو ځوان ناس ته شاید تعارف ته محتاج نه د افغانستان د نولس کدلې ملي لوبډلې لوبغاړی هغه د نسل اکیډمي ته چا وهڅولې څنګه خان هم داسې و چې او سر کې راغی ټیم د بیټسمین وو کله به اوپننګ کوو کله به کله چې نولس کدلې لوبډلې ته انتخاب شوې چېرته وې چېرته پاکستان یې بس خدای ستا ډېر زیات مې وژنل زما غټ ارمان دا چې افغانستان په ملي سطحه بسم الله الرحمن الرحیم بیا سلامونه ستری مشی د لوبغاړو د ژوند او د لوبغاړو د لاسته راوړنو د پروګرام یا د لوبغاړو د اتلولیو هغه لوبغاړي چې تاسو معرفي کوو چې په نړیوال سټیج د افغانستان لپاره لوبېدلي زما څنګه داسې یو ځوان ناست دی چې شاید تعارف ته محتاج نه وي د افغانستان د نولس کدلې ملي لوبډلې لوبغاړی هغه د نصیر معروف خیل صاحب سړی مشي په خیر راغلی بسم الله الرحمن الرحیم تاثیر و اگر پریشر کیوں کا اول میچوں کی زمال پارا اول ضلع ہٹ میچوں ترٹول رقم میچ میں تو گریڈ ٹو کی ہو سی جائے گندی خلاف میں اتلو ہوا نہیں ہوتا نرکو مگا کال سکسٹین کی دو زرا تلس کا نلس کالو دو زنو سیر شپارس دیو کرو زمان پر خیال مارد سلو رو میچوں کی شپارس دیو کرو دو زر نلس آو بیست بطر رو لگو دمنٹ ہم گئی کلا چی نلس کنے لو بنات انتخاب شوئی چیر تاوی چا خبر کنی صدی کول پاول سر کې خو دوی چې موږ دا ټرایلونه ډېر زیات ټرایلونه ډېره سخته په ډېره شفاف او خپرو سوا سخته وه که یو باندې خاطر شفاف نو په سر کې دېرش نفر سکواډ وو هغه اول ځل ټرای سیریز ته نو بدبخت چې ما ویزه رانه کړه او بس هغه ټایم کې زه ولایتي لوبو کې مصروف وم چې ما ته میسیج راغی ولایتي لوبو کې مه کوه کیم ته راځو ته انتخاب شوی نو ډېر زیات خوشحاله احساس مې چا خبر کړی میډیا نه خبر شوم چې دا نو که بس بیا خو تا کې را سره زمان د کېدو چې رښتیا هم زنده خاص شي مکه کله سره ډېر جالب شي زه حیران شي یو کریکټر دی نو سره ونه پر کوم ډیر سخت و چې کوم مان پینځه اوټ کړیو او بل الکم پینځه یو ما ونه بل لفټ ما هم پینځم خو د اکونومي د حاصل ما ډیر ز پزان باور نه خو بس بیا مې دلته پرفارمنس خو باور مې بیا مال زه ان شاء الله خو په الله نه مې امید و بس هغه وځ خبر شو کوم ولایت په تعلق لري کوم ولسوالۍ ننګرهار ولایت سارک ګلسان سارک ګلسان سارک چې کله چې د خپل دوستان د ملګري یا کرکټ منواز ته په تلویزیون لیدلې ال سره ول په خپل تاسو سره دا اوس تل ما د تر کې ډیر باران ته مو په سي باندې ورو تم ډیر خلک راوول سي ما د کتل مارو پیل راغله کتل لپاره بس ډیر زیات خوشاله و خدای ستاسو ډیر زیات انرژي راکړي چې نور زبې دا انده کې نور هم یو خاري او څو چنده کوم چې د افغانستان په ساتو غټ نه ستراوړي نه خپل د خپل ځواد والو خاص کر خپل ځوالي د امن دي کې اول سفر د چرته اول سفر هم یو ایتو شي څنګه چې زه د
سمار مارا از کی پانچ انتخاب شو سمر خوشاله وی یرا نو هغه احساسات نه پېنی ک د سیاد منش په کیمپو کابل کې نو ما باور نه و چې زب مطلب نور کیمپو کې به کپتان سلسل بزه کپتان دلکان به چکول د کپتانی نه پاتې چې استعمال لري دلکان سو خره یا ول نه نو اما او بس ما ډیر کپتان سیم کول می چونه مې ټول کټل چې مې چونه وان سایز مې کټل علاقان مې خزي کې استعمال نه کپتان یا کوم اصول هغه مې ختمول نو بس سار بس نا وخت ته مو دې مونږ یو موجب په نامه سر ټیم کې وایې چې هغه وخت کې راغله ما وایي زګران او وی دوم راځي کوم راځي څنګه څنګه راغله نو کریکټر په زنوم خبر چې ما وکړو شو کې پاتې نور کیمپو کې بہو البته خو سړی معلومات نه کړم بلم نو مان دي تم نو مان دي بس پته نه دجی کما ته سکواډ اعلان شو ما دا ډیر خو مال پکیم کنه وای پکی کټانی بس دسته ډیر زیات مو ځان ځکه هغه ټیم کې زما اول سیریز څه سره کا بنگلاديش سره بيزر انغلا نو ډیر زیات مې خوشالي نه وځه بس الله پاک دې دې د افغانستان لپاره ورو زریږي جالي بلو غو چا پر وړاندې وا ایشیا کپ رسمی سفر کې رسمی جالي بلو غو ډیر زیات یو ورلد کپ کې ټاپ لو یو اور نیوزیلینڈ ہلا چمن ویر اور چمن سپیلنگ گوس کے چن میں واہ میرا جان بس سے لو برا تو خوا جب نڑے وال سفر نو کی رسمی لو بچ مسن تا پہ پرفارم کرے او تک خزر گرے او غو سر استاد ذہن کی جس کم لو با نو او دا وس اخری لو بو دی امریکہ ہلا کتا ہم تا دا بالر ٹیم ترا گلے نو کوچ راتوی چ تبنن مخ کی وجی بس اغه ما ز ٹو ڈاؤن نو تم نہ ہدیش میں نہ کر راو ذمہواری تباہ بالنگ بش کی مڈل کی سو جا گئے ٹول پلینگ الیون ٹول اسٹاف بغان دی درسا ٹول افغانستان بغان در سے ادالو بہو بے لو ٹول سرا کم دا پلیئر استعمال کم سرا کم دے رستا وہ مکمل ٹول انوالو ہے ڈیر سخت ہے یہ ذکر تھا خوخ ہیواد دے کمی ہو دے خوخ ہیواد میں نیوزیلینڈ دا اور چیما کی خوخ کی پتران ہم دے خاصل دے خوخی گیر انگلینڈ میں چل سائد لاغل شر نمبر ہم ما چاہم دا ہے ڈیر دفاہیڈ ہم دے پاندی لے پارا دے انتخاب کرنا شر نمبر ہم کرکٹ کے درمان سے مار فیل سے اسے وہیلا چے واڑے سے پورا ارمان کو ہر انسان سے اکیڈمی کئی مطلب رسمی و پروفیشنل کرکٹ کے مسئلہ کی نو اگر دا ارمان شروعات ریپریزنٹ کی او بغاٹا کچا نو ما اگر ارمان دا ہے افغانستان پر ملی سکھا بولو بھی گئے افغانستان دا بار کرکٹ ترسنگ کم بلو لوبا تاکیب ہوئی یا کم بلو لوبا ترسرہ کوئی کرکٹ ترسنگ کو دا فوټبال دا ګوري یی کنه आवाज خپل تر سره کې نه نه خپل نه کوم غوډې په دې کې ډیر ځان فامیل بل څو غړي کرکټ کوي زما یو کشر ورور ده هو بس کرکټ شروع کړم او تیر مې کا کې ډیر جنجال ده بس سختي او خواري غواړي خواري ډیر زیات غواړي مطلب خوشحالي دې دومره چې ته دا اوس پرپانه سو کې بس اما غټیم خوشاله بس سبب ال میچ هغه ټولی دي تا بس بیا کاږي نه وي سبکه نه وي سب مطلب دی اور نن ورځ کوم پر پامو کاغه تا سبا وړي هو سبا دی نه کړه غلي بل سره تو ډیر سا ټول ډیر سه په بچا پلاس باندې تو پچو نه کوي ټاکس نه دی هر تو پچو نه سه بال لري چې هغه باندې هغه ډیفند کوي پس راشد خان د ګوګل دی خکې قیسمت پلیپر خکې حمزه مسن ارمر خکې تاسو د کوم بال دی چې مثلا هغه باندې تاسو دفاع کوي کله چې مثلا پارټنرشپ واړی ماته کړو واړی مثلا کټ واخلې زدر تم از ما خو فنگر سپینر کې ما کوشش کاو چې زه انجری سم ما کې ما کوشش دی چې زه ویلې شم سره په کرم بال مې کولې نن مې کولې چې مطلب زه د سپینر یم چې ډیفرنت یم لکه لفتان کې مجيب و دې نو د سپینران ما ځان جوړم خو ال د زه انجری سم مسلسل دې ټیم نو چې ما په فارق ان شاء الله راتونکي کې په لګیم چې کومه همت دې ټول سترونګ دا بس بیٹسمین تا قتل دی واغه ته بولی کولې چې دا تر نه بوله کمزورې دی ما نه بس چپلاس ته خبولې خلاص ته خبولې نو فرق نه کوي وسیا دې وی ځخوان ته راخلم چې څومره ټاف یا عمره ما ته خوند نه وی بال خبول کولې چې په زور بال باندې کدان درته هم سیم نو بال
بیافر کې ٹی 20 کې په نوی بالو په ونډه کې وځي فرق په څه کې د مارو فرق څه تاسو باندې باندې ٹی 20 کې د نوی بالو او نوی بال خو پر دا الته محدود فیلډرانی دوه باری نو کته معمولی غلط بال کوي نو هغه چوکای یا څلور رن دی بس ته تب ډیر کوشش کوي بس وکټ وکټ او فیلډینګ چیرته هسته بیټسمن دی ما سره باندې ډیر سخت دی باندې بال باندې بریک کول هم سخت دی ځکه هغه نوی اسانې زور بال باندې کړی چې خبرې شي خبرې کوي شي او دا مارو خیر صاحب مینوالو ته څه پیغام لري مینوالو ته بس دا پیغام ده چې کرکټ کې تاسو دا وګورئ زما دا سکالې چې تیر وخت کوم دې خېلو به نشته ټیم مګر دا سه دوران په موږ هم کڅ هم خېلو به مونږ کړی نو کرکټ کې ټټو باز لازم او دې نه بس دا کړ کوم موږ خو دوال نم دا وختونه زه په هر حالت کې هغه دې خو خوشاله کړم چې هغه دې ته تشویق کې او سپورټ کې نو دې نه مننه مارو فیل صاحب ورستوي کې سفر کې کوم جالب خاطري یا کوم ټوکا در سره خپل مینوالو ته هوادار ته وګورې ډېر هوادار بده بابا هر کې هم تا کې به دوسه دې وخانه جالب ډیر زیات دي لس یو چې بس ته ډیر زیات جالب وي تاسو لپاره بهر سفر په حالت کې څه څه سره مخ شوی یا مثلا فیلډ کې څه څه سره مخ شوی بهر بهر هو کتزر ته ما خاص زغپل په کتا ته پټ ټیک ټاک ځان نو زغپل دوم راغی او ملګری مو بس هغه لفټ کې ور سره کته کیږي نو چې تر هغه سونو یو لفټ کې را سره یو خزینه وګړي مو را سره کې کته کیږي نو دی وخت هغه د لفټ باغو ویلې دوه ته یې ټانک یو برو نو ته ډیر مونږ ډیر زیات ټانک یو برو ډیر زیات امر مرو پیسې کور ودان الله ته پات دیو کې چې د افغانستان لپاره وزلېږي د خپل فامیل لپاره وزلېږي او افغانستان ډېر ډېر مننه مننه خوشاله سي دې باندې مرو پیسې لتا سي مننه